یو شاټ دې بلره بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم سایره دې زپ بیکنسی کې سٹاف نرس يم او پریزیدنت اسوسییشن بیکنسی يم او زما چې کوم دینو دلته کې موږ آی سی یو کې سرویسز ورکاو ته موږ کووډ چې کله رالو نو ټول زیات خدمات چې کوم دي هغه د نرسینګ سٹاف دي ټول ایڈمټ کوي يم خو خپل نرس ته حقوق ایس حکم نه ورکي د دومره ټف ډیوټیانو نه باوجود چې کوم دې خپل زموږ نرس چې کوم دي هغه هاسټل ته زی او په یو روم کې 3 سٹاف چې کوم دي هغه الته کې سٹے کوي او الته کې ریلیکسیشن د پرزي هغه ریلیکسیشن نغیتا نه ملایویږي لګو می زمون پیدا شوه چې دا فلیټس په تیار شي نو نرسینګ سټاف ته ملک سکون ملو شي نو غي بده جوړه نه پس لګ ریلیکسیشن کی خو غي چې اوس مونږه دلته کې مونږ ته پتاو لګی دا چې دا فلیټس چې کوم تیاریږي دا نرسینګ دا میډیکل سټوډنټس لور کوي نو میډیکل سټوډنټس چې دلته کې دلته فسیلیټیز نه ونه دی نو پکا چې دین کلاسونه سٹارټ کول او میډیکل سټوډنټس لیو فسیلیټیټ اکوموډیټ کول اول ول پکارو چې دی اغي لا بندوبست کړي وي او دا غي نه پس اغي ایڈمیشن ور کړي وي او کلاسونه ولا سٹارټ کړي وي نو زمون د سپیکر اسد کیسر نه دا درخواست چې پلیز تاسو مشر واړه چې کوم دي تاسو خوري بچی چې کوم دی هغه فیمل چې کوم دی هغه بهر راوتی دي دا تاسو عزت ته هغه راشي او زمونږ چې کوم دي زمونږ حقوق مونږ لرا کوي مونږ الریډی چې کوم دی انو په سټرایک باندې زمونږ 10 پوینټس ایجنډا دا هغه به مونږ سټرایک پای کې چې کوم دی دا د فلیټس مسله رااله زمونږ دا درخواست دی سپیکر صاحب نه د اسد کیسر صاحب نه چې پلیز راشي زمونږ دا مسله حل کړي او سی ایم تم زمونږ درخواست دی چې زمونږ دا مسله حل کړي ځکه چې دا زمونږ رائټ دی مونږ په غلطه باندې نه مونږ خپل رائټس لپاره هر دغه تلی شو دغه دا منشن کوي چې آیا د سټوډنټ کوم د فرست ایئر سٹارټینګ کې د دلته کې پریزنس لکه ضروری دی او که آیا چې هماري سروس او دا لکه چې یو یو کومه چې درې درې سره بچو پاتې کیږي هیل سیکری هو ځکه نه کوي تاسو راځي دا به خپل آپ خود انصاف کریں یہاں پہ ہماری وجہ نہیں دی ہے چې دا غي دلته کې په اسپیټال کې ضرورت یو کوم غوښمنه مونږ سره د بچو په کومو کې مل سیمپل شارټ کټ هغه وای چې زموږ مطالبه مو تر پلیټس نو پس کیږي نیک زموږ صدر سے بلار دی د روډ بلاک کوم دا مطالبه دی امرجنسي سره سره وي کوم ډرا کول ٹھیک شو صحیح تاسو خپل خبره دا مونږ ته صرف دا ویل شي چې دا سټوډنټس د هسپتال د پاره ډیر ضروری دي نرسینګ سټاف ډیر زیات ضروری دي چې کوم 24/7 چې کوم دین هغه په ډیوټیز د پاره اویلیبل وي او خپل سرویسز پیشنټ د بیٹرمنټ د پاره او د صبح د بیٹرمنټ د پاره لګیا دي نو زمونږ دا درخواست ہے چې پلیز زمونږ دا مسله دې حل کړی شي او مطلب اې چا دې کې انټرست وانه غوښته دا مسله حل نشو نو مونږ به د ایرس قربانې نه دریغ نه کوو او د دې نیکست لایحه عمل چې کوم دی که زمونږ دا مسله حل نشو نو نیکست لایحه عمل به مونږ منډه ته پیش کوو او زمونږ پریزیدنت صاحب دا غیلا عمل تاسو ته اعلان کوي السلام علیکم آئی ایم جی ایس این بی کے ایم سی ہمیں یوں دھرنے پہ مجبور کر دیا گیا ہے ہماری انتظامیہ نے ہم لوگوں سے ہمارا حق لے کے ایم بی بی ایس کے فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹ کو دے رہے ہیں یہ ہمارا آ کے یہاں پہ 300 لوگوں کی ٹچری کے ہاسپٹل 300 لوگوں کی نیڈ ہے ہم 120 لوگ 24 آرز ان کو کور کر رہے ہیں ہم درخواست کرتے ہیں یہ ہمارا حق ہے ہم عمران خان کو چیف سیکرٹری کو ہیلتھ منسٹر کو ہماری لاشوں پہ سے گزر کر جانا پڑے گا ہم اپنے رائٹ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے میں فضل مولا صوبائی چیئرمین خیبر پختونخوا نرسز الائنس جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ آج کل 10 پوائنٹ ہم نے ایک ایجنڈا گورنمنٹ کے پاس سبمٹ بھی کیا ہے جس میں ہماری پچھلے 30-40 سال 50 سال سے جتنی بھی محرومیاں تھی اس کا ہم نے ذکر کیا ہوا ہے اور نرسنگ ریفارم کا ذکر کیا ہوا ہے کیونکہ ابھی تک گورنمنٹ کی یہ دوسری ان کا ٹنیور ہے لیکن نرسنگ ریفارم پہ کسی نے غور نہیں کیا نرس چونکہ 3-4-6 مہینے ڈپلومے سے لے کر آج پی ایچ ڈی تک آج پہنچ گئی ہے بدقسمتی سے کبھی بھی گورنمنٹ نے نرسنگ کیڈر پہ توجہ نہیں دیا کہ ان کی حالت ہم بہتر کریں اور ان سے وہ کام لے جو یہ 5-5-6-6 سال یونیورسٹیوں میں پڑھ کے آتے وہاں سے باچا خان کمپلیکس کا جو ایشو ہے یہ میرے پیچھے آپ لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ نرسنگ کمیونٹی اس ہاسپٹل کے کیوں سراپا احتجاج ہے وہ اس لیے ہے کہ یہ اسپتال جب اپ گریڈ ہوا تھا جس میں سے یہ پیچھے 3 بلڈنگ جو ہے 18 فلیٹس یہ نرسز کے لیے مختص کی گئی تھی پی سی 1 کے مطابق اور ابھی یہ پی سی 4 اس کا باقی رہتا ہے اور یہ جلدی جلدی تیار کروا کے انہوں نے ایم بی بی ایس فرسٹ ایئر جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے یہ حوالے کرنے جا رہے ہیں کل پرسوں ترسوں ہماری اس سلسلے میں ملاقاتی بھی ہوئی ہے یہاں کے جو اسپتال کی ایڈمنسٹریشن ہے ان سے ہماری ملاقات بھی ہوئی تھی اس دن ہم آئے تھے سارے اور ہماری جو چیف ایگزیکٹو صاحب ہے ان سے ملاقات بھی ہوئی تھی اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم کلاسز پوسٹ پون کر لیں گے اور الٹرنیٹ ان کے لیے کوئی حل نہیں